ماشي داسه كي داسه كي فريدا ماتا فريدا ماتا دي دغ سوترانه كارونه نكاي اه بلوشي و بلوشي جلالا راشا جلالا اوني سا بلوشي تد دا وراندار بوينا چې په دې وخت کې څوک درانه کارونه نه کوي او دې کتل بابي زما لالا ستا څومره خیال ساتي پلوشي چې ستا د لالا په وسی نو ما به د سرو زرو په تخت کې نه یي او یو کار به م را باندې نه کوي زما د غریب نور دي څوک خور خو مې د پردي کور ده زما د ژوند ملګری خو ته خدای مکه که په ما څه وشي نو داسې مې وایه ګلشن خدای دې پتا توت بادم نه لګي کنيستان مخه بس زمړم او هو لالا تا تاسو کومه خبري شروع کی الله دې تاسو دوانو له ډیر جون درکی امين ثم امين اغه محمد شیر درې مشته له پچوټه روان دي اوس په داغه بدل ډیوټي زم کوما ها لاړم درنا السلام علیکم او دې کتر رنداري زمارو دې سره سمره مینه کوي خدای دې داسې مینه نه کاون هر چاله ورکی آمین اے ماما چھرا اے ماما چھرا وہ گو رہے ماس را دلتا دوکی دا او دلتا سپر دے بس پا یو نمبر کے پاتی شو کنے سم کروڑ روپے ہوئے دا غا لمبر خو خوئے ظالم را سکے دون اے تنخان را چھ دون تا لمبر لی دا بتا سکے اے ماما چھرا روکے اے ماما چھرا روکے یو ورځ به هم داسې نمبر لګي او ستا د کور مخې ته په اوږد ګاډي کې راتم او چی بریک په وام را کوزېږم دغه د خوبونو خیالونو دنیا خو وخوړې ظالمه دونه د تنخواه نه ده چې څومره ته لمبر الې چې دا لمبر دې داسې الې خو بچي به م نه لوکې مړه شي دا به څه کوو سلام علیکم نکلو پخیر کې پرې پخیر راشه کنه راشه کنه په یو دوکې یو صفر کې بیا پاتې شو سر یې خوړلی دی مړه وای رغم مه کوه دې ځل مې دلته د یو داسې پیر صاحب نه نمبر روړلې چې دا به خامخا لګي که خیر وي پورا سلور کروڑ روپے انعام دے دیزل بے پزرو کے وے پزرو کے تو بیا گورا کا خیری پوخ نمبر دے زرو آو وہ کیکڑے کیکڑے خدای دے غر کچے غر چے ظالم بخپڑا خصو بھی لوی زمال آیا سلے غر کے وارو وارو بچے دا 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 مکاو خدای بخ راکوا نمبر راکوا راکوا اے دا واقعی نمبر دا سلی نیلا اٹا او یاکا بالکل پورا سلور کروڑ انعام دے زر روپے خو پورا کا کنا یا لگا ماما شیرا ترا کے ادرے سو ہمڑا سشی ہمڑا ما سر کم دی ماڑا ترا کے ادرے سو بیا با در کر یار نور وکھرا نہ لو بیا راکیم نہ وڑا ما ترا کے ادرے سو ور کے ولے ادرے سو دی دل بک خیری بس تو گورا کنا ہاں بیا بک مالم راکے تو ور کو کا کنا ماڑا ادرے سو سن سن لو کری ما سر خدا دو سو دی رو بس اے ماڑا ترا کا ماڑا یو سل ماڑا خدا را سی و تا ورکا مړ یو سل روپیا کنه مړ تو اسی ولا تا خو زمانه غون در سو خړ یار اونې سه یار ورکا ولا ورکا غلې ولا ولا کې ګړې زر پورا شوې غم ما کو ان شاء الله نمبر باندې بالکل یقیني کینی لاړم دنه د الله په امان الله په مخه ده خپل مخه ده دا سې زبر مولا زوین اکبر به محمد شیرا ورته غلې یار محمد شیرا بچی دې د الله بلګي که خیري نیلا اټا یکا 981 دې دل لګي دلې د خیر یا ګور ته
سي گلشن دوا کوال لا بخیر دی غټ پرشن د خپل غوړی لالا غټ پرشن دی دوا کوا چې خدای به خیر را پیخ کی یالا تم چوله کی خیر واچی خیر خودی جینه پیداش خو افسوس چی مور امرش ولا تاتی سوکر گلشن تاتی سوکر لالا سبر نکار واخلا دا به زمون نصیب کی لیکلیو تاسی نشی که ده گلشن ماه وازی نشی پری خوده گلشن ماه وازی نشی پری خوده نشی پری خوده دا وقت لیست از ما شما چرت گندا وڑے تے او ور سوا چرت گٹھر کے لڑکا تا دس پیر دا تا تا سما دا گلشن قاتل دا تا سما دا گلشن قاتل دا دس پیر دا دس پیر دا تا با زبردست صاحب با بچی خی خیم لالا تاسو څنګه یې خیر دې تا بار سکے دې ماشومې له پی ورکوم لالا ولې د مور په بابي کوم نشه وی د لالا سو بابي مړه شو او لالا ورې الګ دې کجینه دا دا چینه ده لالا بخت اور نه امیده فان دا خو بلار ته ډیره ګرانه ای چرته وته ګرانه ده بخت اور خو د پلار ډیره بدی شي اسی ما پی بده لگی دا غوگونه با تیو باسم در ازا ما سر چیزی داره پوی کم ازا چیزو ازا ازا یا رب العالمینا تیز الخمه دا نمبرو لگه یا الله خیر Thank you.
آٹھ